Eu, pula la banda acá. Venía si pisa esta cariba, mi hija. Un rosar. Es un rosar. No, un rosar. I love you, un rosar. I hate you. دوستان هیت کیم می نده کنه دیزه که سو بیا الحمدلله انا دل رخصار دالر دیو گتر لی دواب تیده با که چوٹی او کهو هم تاو گورا کنه دشما کو کال نلگیه و اللہ که یو رزم چوٹی کنی دل رخصار صدی که ولی چوٹیانو که ده سو کنه که تو منگا پوی که چر تا تلی وی ما وری دل کل رخصار وادو کو نمارا چرت تلی نو ما پیل اترا کار تلو دا بوت ترونو کشاری و مشاری ترون زامن میسی نتو هم حالا ها تقریبان مو ما مخزی نتلو اوری جی باکتا مو ما مخزی نتلو زکا تلی مو ما مخزی نتلو کنا زکا زما والی سیب دلو باکو زما پلار تو لکو ما شروع کنا پیل زما پلار خبری ما بری کولو سی اللہ زما مور جوان نو مر وقتی چیسا خبری کنا نور داریان که زما مور مشر زما مور تول حر سکو نو مو ما مخزی تلو गुरुजी सिंह पकड़ रहे घाटे में नरे वे सभी पति नामाना नरे नरे न चिंता का कम गुरुजी खुराक लेता तले वे उधर तेरे लाइफ करे उपल कोर के बंद देख पकड़े तब उधर कुछ जाना चूड़े पा गोरा तो माँ खबर है तो वो तेरा पीसी डाला او آیا کنه او خو آیا دستا دی قرآن شریف پویتا سر زمان سنیپ چیٹ کیا ورسپ سشتا منافقه دو پرمین را سکر کئی کنه یکی نو ساده که بدی دنیا که ده نکاح نوی کنه ما او دی با کولی هم می نکولی خوب بس سکه الحمدلله زمان بدی چی این لوی چلی کوی زن لڑا ما خکاما بل رخصار زن ده پس وجنمو زن تایی پلی که اینا منا خوشی کوم الکانو ټولو ته ویم ځای مې دا ګل رخسار دی ټولو ته ویم خپلو پردو ته ټولو ته ویم اولې راته نه مینې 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 او محبت کې راواچولم اولې وې مینې درسره کوم مینې درسره کوم مینې درسره کوم مینې نه رسته شوم ټولو پښتنو ته دا ویم چې زما غونډه کې حل به مو یو دغه ګل رخسار چې ده د دې د لاسه به زم بس خبره خبره चोले अगर सो खुश ना है तो क्या करना? माते गिफ्ट का। वेलकम बैक शुगर तक कुर्बान जिगरा। मरो स्कोर पश के। मासूम तेरा खंडा खंडा रखा काते कवरे वो शर्म है क्या खोया और दर्द तू बासा। या दा बूस्टर तक हुए प्रेडा करना नुलग भी बूस्टर तक हुए प्रेडा करना नोर द बूस्टर यानो कार शुरू को बस थे नोर द डबल आउट द सिंगल खबर इतने थी उस बूस्टर उतना शेयर हो बड़ा यार और का मासूम यो स्कोर दे वारे के यार कसम दे अफकार हम लाड़ो यार यो मैच खुरा लो बस है कने यार लोग सर कसम दे यो कने से पसंदा कसम दे गुड सर कर दे दारू को बस अजीज खान वेलकम संगा सर दे दारू हम यो जैसे बदरंग खबर अगर आता हो कन्नन पर जोन के देखा पाते कमा आता छि बिया बिया के जी चावल बाय के तो बिचावल के कसम ने खबर है कम बस ओ तो छि माता बिया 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 पमा बने खने लगी जक को मी डर तो खबर ही सुना ओकड़े वेलकम छ डरता वडा तो पमा दोना ग्राम कसम दे इंसान दा खपर जरूर चाहता नहीं जो खोरे छ मात्र खपर जरूर खोरे वला पर जरा बसना ओ गड़े बड़े खबर है
بڑے بڑے خبر میں درد زکو کڑ چھ تو پیزت وانی نہ پوی دی شاور سے دوی شاور والا تا تا دی خدا دیو کہ سو کلو کن اپنے کیے تا تا دی سو یو ملین پلیو کی بیام دے تا تا نہ کم شاور کما تے ما وچ دماغ ری اخشی تا پوی نہ شوی ما در دماغ نہ نہ زما دماغ شکر الحمدللہ یختی ولی زما دماغ کیسا چلے ریو منٹ زما زرت یسو خبر کو مخا تا سره تور کلر مزه کوي تورې کپڑے چاو صحیح ده سب تور دې راځي ته دا خیال له مار کرو دا ځاله کې ز اویسا ریکارډي خبره تا کوم که سبا دې تور جوړه کې دا راغا بس سر ان شاء الله ته سبا تور جوړه چې دونا خوکو دے شکا مرکر کش کیس کو سبابا تو رو جوڑا پنیشمنٹ تینک یو پش کیس کو پش کے مر تیس لیول دے دے کولش سکور پکی پش کا یو دوا دے رو مستو تشی پش کیس کو یہاں جو سکور دیکھو نا کہ شیرنگ دے سرو کے لگ معمولی شیرنگ ہو کے یار معمولی شیئرنگ ہوتا ہے یار جلال گلوف سار غریب سارے مگور دا بچنگے میں خوب شبہ بے سوک چرتا کر ہوں آسے غلی کی گی کنا ویلکم بیک شدر تا عشق ہے یار اشے اوران دے عشق اشے مکمل اوران دے قسم دے درغم سانو درغم سانو تا اس چیٹا کینا منا پلاس ناراضم گل رخسار اس غریب سڑے مزے کا میتھا پوس نہ زدر تا یو خبرو کم پیٹی جی زستا ہو سم قدر عزت کم یا بدیم کم یا بدی کم بغیر غرض بغیر لالی چیز آغا جی نکو کے نیم چی تبا ما تفلے ہو کے زبتا بلدخصار خبر آغا ورد انشاءاللہ دیر نزدی دکنا چیز استا پا برون با اول در زمم نو چی در زمم داز مری بزیسی غرنگ جواز کئی دا یاد زادا اللہ دی در را ہوالی انشاءاللہ انشاءاللہ اگر ورز دیر نیز دے دے زبتا تے انشاءاللہ وی دے انشاءاللہ دیر زیاد سٹرگل کون بول رو سار دیر زیاد سٹرگل دیر زیاد اللہ دے کامیاب کا سر دے ہر مومن مسلمان مسافر اٹھو مسافر بغیر غرض بغیر اتسام دے پا یوٹیوب میں زنگ دے دے کنا آرام دہ زندگی دا زما تا پتا تمام اٹھ کے جنہیں بچی سنبھالے تکلیف نہ تیرے شکور بچا لمگا سر من ہوا تھا خز آزاد نہ پڑتے غلط کار نہ کہ غلط خبر نہ کہ غلط دغبت نشتا بولا زیا ہوا تھا کوما ان شاء اللہ دعا کا زما دے دا پیر پورس باندے صرف اور صرف فیس بک زما دا کاغذوں نے رجسٹرڈ کی کنا تا سی وی نے چ زدی تا ولنی از ماری نو اما
زبر سره بیا مومن نه مدا ته قسم په کوم دې ته انا ته چا وی دي مانا تاسو ګوره انسان هر سړی خو د مسته ته نه ناس اوس که علی شه ده نو علی شه مسته ته ناس تر هغه خاص یار ده کې خوځي او که بل ده هغه خو مسته ته ناس تر او ځان لگا کې واته یو انسان هغه خپل مجبورای ته ناس تر خپل دغه ته ناس تکلیفونه تیری نه نه کدا خو نه کنا زه د علی شه ته وایم چې تا ته ولما خپل ته دی وایم تا ته ولما ساکی اما ساکی افکار لوف یو برو راج اخیری میچ د سره کوم بیا زما د کمپیوټر را کوم سیدم وې ایګل رخصر دی ير سخت تکلیف ته کنه یار تاسو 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 تکلیف ته راته کنه د څه شي نو سار فیسبوک کې ملګر مساله راغله دا هغه حل شو کنه نو استا بیا په ار میاش کې معنی یو زمره اخلا یو چ پزور اخلا زما دا غي دوار اله او که خدای مې دا یو مسله ال کې ار میاش یو زمره زمانه را مړه پیټی جی ته زما دومره عزت کې او دومره زما باندې خپکیږي لکه مطلب دا هر سکی او طرف تک صاف زړه کې دومره احساس شته چې مطلب زه د څه دوا دی راځم دلته لای زما مجبوری هر خبره تا ته معلومه ده نو بغیر دغه نه الله دې کامیاب کړي چې دومره مهنت کې نو الله دې دومره کامیاب کړي چې څومره دنیا آباد سره د هر مسافران او د هر مؤمن مسلمان سره الله دې خیر کړي مله ګل رخصار ژوند ژوندو دې وبد نه اور ژوند ژوندو دې ان شاء الله مومن دو کې رقم زه مړای دې کار نو سوس نه وکړې دې پرون نه بل اوس نه دې کار راغله دا کم سے حلفان خان تر کم سے برو میں تو نہ پوی کما تا ما چتو نڈی ڈی کم ہے تو نہ کما تا دے